هغه ناروغان چې سګرټ څکي او غواړي چې سګرټ پرېږدي، نن د هغې درملنه د ستنو په واسطه باندې کوو. دومای شلمه نقطه ده، کومه چې په دې منځني خط باندې د دواړو اپکس او ریکولا د خطونو د یوځای کېدو نقطه ده، چې هغه دا نقطه ده. دا نقطه علاوه له دې نه چې د سګرټو د پرېښودو د درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې کومه ده د اپیلیپسي، سردردۍ، لوړ فشار، روحي رواني ناروغیو درملنې لپاره هم مناسبه نقطه ده. سر او د غاړې لومړی اضافي نقطه ده چې دا تقریبا 4 نقطې دي چې د دې دومای یعنې د شلمې نقطې څخه یو کن شاته، یو کن مخې ته او یو کن دواړو خواو بهر ته چې دی موقعیت لري. دا د سر او د غاړې اضافي چې دا تقریبا لومړی نقطه ده، خو دا 4 نقطې دي په حقیقت کې. دا چې د علاوه له دې نه چې هغه ناروغان چې د دې درملنې په ذریعه سګرټ پرېږدي، د سردردۍ، د وینې د لوړ فشار، روحي رواني ناروغۍ او د اپیلیپسي درملنې لپاره مناسبې نقطې دي. د سر او د غاړې درېیمه اضافي نقطه ده غاړو وریځو د کورنۍ برخې د پای په منځنۍ نقطه کې چې کوم دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې ناروغ په سګرټ پرېښودلی شي د درملنې په ذریعه د سینوزایټس ناروغۍ، د سردردۍ او همدارنګه د سترګو او د پوزې د ناروغۍ درملنې لپاره هم مناسبې نقطې دي. بله د زړه اومه نقطه ده، کومه چې د مسکولوس فلکزوا ولنارس په راډیال برخه کې د دې مړوند د پوستکي په قات باندې چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د دې نقطې په درملنه باندې ناروغ سګرټ پرېښودلی شي، د زړه د ناروغۍ، روحي رواني ناروغۍ او هغه خلک چې د امتحان څخه ویره لري د هغې درملنې لپاره هم ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د زړه د پردې شپږمه نقطه ده، کوم چې د دې مړوند د پوستکي د قات څخه 2 کن پروکزیمال یعنې پورته د مسکولوس فلکسوا کارپي راډیالیس او د پالمارس لانګوس لیګامنټونو ترمنځ چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د دې نقطې په درملنه باندې خلک سګرټ پرېښودلی شي، د معدې د ناروغۍ، د فلج ناروغانو او همدارنګه د زړه د ناروغانو درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. سږو اوومه نقطه ده، کومه چې د دې لاس د مړوان د پوستکي د قات څخه 1.5 کن پروکزیمال د پروسیس ټایلویډوس راډي په ژوره نقطه کې چې دی ځای لري. له دې نه چې د دې نقطې په درملنه باندې خلک سګرټ پرېښودلی شي، علاوه له دې نه د سږو د ناروغۍ او همدارنګه هغه ناروغان چې د تشو میتیا ستونزه ولري یا پروستاټیټیس یا سیستایټس ولري او همدارنګه د ځایي دردونو درملنه او د سږو د درملنې لپاره هم یو مناسبه نقطه ده. هغه د ځیګر درېیمه نقطه ده، کومه چې د لومړي میتاتارسال هډوکي او همدارنګه د دوهم په پروکزیمال زاویه کې چې دی ځای لري. نه چې د دې نقطې په درملنه ناروغ سګرټ پرېښودلی شي، د جنسي کمزورتیا، ښځینه ناروغۍ، د وینې لوړ فشار، روحي عصبي ناروغۍ او اپیلیپسي درملنې لپاره یوه مناسبه نقطه ده. دومای 14مه نقطه ده چې هغه د دې اوومې سرویکل فقرې د پروسیس شپینوزس په ژوره نقطه کې چې کوم دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې ناروغان د دې نقطې په درملنه باندې سګرټ پرېښودلی شي، د اپیلیپسي، د ملا د درد لپاره، د اوږې د دردونو لپاره او همدارنګه د سر د دردونو لپاره یوه مناسبه نقطه ده. په افغانستان کې د دې درملنې د دود او د ټولو ناروغانو د روغتیا په هیله.